اسلام علیکم ویور څنګه ستاسو ټیک ټاک امید لرم چې ټول به ټیک ټاک او روغ او جوړ وي ویور نن زمنګ یو وړوکی غوندې ویزیټو دلته زمنګ په دې یونیورسيټي روډ باندې یو وړوکی غوندې ترکیش شارما په نوم باندې یو وړوکی غوندې ځای جوړ شوی د روډ په غاړه ډیر مزیدار دی ذاتی ته ورزما ډیر خوښ شو نو هغه شارما په کې مونږ وخړله خوراک ډیر فریش او موږ انجوای مو کو دا ویډیو تاسو وګورئ تر اخیره پورې ان شاء الله دا کې مو ریسیپی شیر کړل دا او کومه دا چینل او سبسکرایب هم کړئ او مخ ته شیر هم کړئ ډیر مننه جزاک الله زما ګورو ټیسټ بک یو دانا چې څنګه راځي کنه ولی نه سر او دلته نور څه ملاويږي نو خلا اوپننګ شوې دي دونه راز نه دور راز دی اوپننګ شوې دي نو سبا نه بل سبا رور ورس سټریټیجی پلیز یونیورسٹی روڈ ترکش شوارما مال آف کے پی کے پلازا یونیورسٹی روڈ باندھے یونیورسٹی روڈ باندھے مال آف کے پی کے سٹی ٹاور ٹو برانچ صحیح فل نمبر ہم لوگ مینشن کریں پلیز 0342-0344-529-7989 استاد سنم دے عثمان ماشاء اللہ زمن گور منگ دا شورما ٹرائی کو ان شاء اللہ مرگر ہوڈیر سبت وغیرہ دے کنا ان شاء اللہ زگور منگ وس کنا دا کم مائن از دی تلک راوڑان دے کم مائن از دی دا مائن از دی خپل جوړ وای کنا تیار راځي نا خپل او دا غت شی دی نا سوس دی سوس صحیح صحیح دا کم سوس دی چلی سوس دی او دا کم هغه دی سلیډ دی سلیډ کی شی دی دی اونین دی جر دی اور او بس اندر صحیح او دا کم دی کیوکمبر یوز کوی تاسو چیکن کیوکمبر بادرنگ کی ورته وای او دا چکن دے او دا فریش ہی کنا فریش الحمدللہ فریش راوڑو ماشاءاللہ تا مرگر دبے لگ راوڑان دے پجدا اون گوری دے نزدے لے او تا او گوری جدا کم ماشاءاللہ دیر خیستا سمیل تے رازی دیر مزیدار زبردست او دا لوکیشن دیر مزیدار زی کدے دیر خیزی کدے لوکیشن دا دیر نیو پلازا اوپن شوئے دے نوار دا نیو اوپن شوئے دا پلازا شورما جوڑا ہوئی تھا ترکش اسپیشل شورما ماشاء اللہ کسٹمر راضی تھا دا سپیشل وان دا دیکھ چکن دے او بل پکت شی دی مینیز دے سوس دے پلیٹر ہم تاسو ویل شو پلیٹر پلیٹر ترکش پلیٹر او ترکش شورما مرت ویل شو دا تاسو پلیٹ کے اور کوئی دا خو بریڈ کے اور کئی کنا بریڈ کے دا پلیٹر دے ہاں دا بریڈ دے دا پلیٹر دے دی پلیٹر کی نور سے شامل ہی نور سے باہر سے بھائی چپ دی لیکولف دے کلک سمپل تاسو اوس ورکا وی دغه چیکن مایونیز او بریډ ماشاءالله او دا امر گری ته دي شورمه بارا کې څه دا خونن سبا دې چل زیاد خل کو ډیر زیاد چوایس دی کنه دا ډیر خلک په خیس سپایشی سیز دی کنه خاص کر دی روزو دی دا سیکنڈ ٹائم چھوئی دا سپائسی بورا خلق بیر جاد دیگا نا اور دا یو فیمس زیر ایک میں سروڈ کے بگے دا
ډیر فیمس ځای دی او دلته هر سړی آیس کریم وغیرہ دا سپایسی شو دلته خلک راځي ډیر لرې لرې ځایونو ته خلک راځي ماشاءالله زبردست